رب ذو الجلالة كلام يشفنا وكتلي كلام يورسنا وكتلي رب ذو الجلالة كلام من بچو فروانا وكري كلام من خشي فروانا وكري رب ذو الجلالة نن بابا حالت کی پویرو کی سر دتا مخ ترا غلے مولان يم قسم دے کر دین بل خمو کبھی نارا تکبیر اللہ اکبر نارا تکبیر اسیم داسیم دلته خدمت دلته تګ دی زما خپل نظریه دار چې زړه الله ته ورځي په خنم برو ورشي ورته کړو په خنم برو ورته ورشي محترمو مفتی صاحب مونږ تاسو ته یو سبق پرې خوړو یقینا دغه ژوند د جهد مسلسل نه عبارت و منډې ترلې شپه ورځ او د اخري کلونو کې د روژه کې ما سره څو ملګرو رابطه وکړه ټایم اخیستو ما تل روژه کې خو زما ترتیب دار زه خپلې ضلع نه بهر نه وځم خپله ضلع کې ما غزبونو ته ځم چې خاص ملګري مې روژه کې ما پل پروګرامونه بل کړي او یقینا د اکثرو غریبینو همدغسې وو یو مفتي صاحب وو چې هغه سواد ته هم رسېدو لکې مروت ته هم رسېدو روژه کې روژې په دغه روژې په خوله باندې هم په دغه حالت کې دغه ورځ وخته همدومره وو الله رب ذوالجلال ورنه کار اخیسته غوښتل کله انسان دنیا کې ستړی شي محترم وو الله رب ذوالجلال د آرام دپاره دې خپل ځان ته وغواړي او زما یقین دی چې انشاءالله العزیز رب ذوالجلال به د هغې استقبال کړی ورته به یې ویلي یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی رب ورته ویلي مفتی سردار علی تا دنیا ته کړی موکتی تا جیل موکتو تا د خلکو خبرې هم واورېدې تا د خلکو مخالفتونه هم وکتا تا د خپلو پردو ربیې هم وکتی وس راځه فادخلی فی عبادی زه رب په خپله د تا استقبال کوم فادخلی فی عبادی نن زما په خاص بندګانو کې داخل شه وادخلی جنتی دا نه چې جنت ته داخل شه منم جنت ته داخله سعادت دی لیکن دا دومره لوی سعادت نه رے کم سعادت چې دا دی رب ذوالجلال ورته ان شاء الله ویلي فادخلی فی عبادی او بند زما په خاص بندگانو کې داخل شه وادخلی جنتی او بند زما په خاص جنت کې داخل شه ان شاء الله محترمو دغه بچی دی دلته ماشومان یقینا دغه یو بچی ما نه مخکې راپاسېدو دغه کې پوره دغه رنګ ښکارېږي ان شاء الله العزیز دغه ځای به دغه دغه خلاف خو به نه شي پوره کېدی خو بهرحال دغه به دغه قایم مقام جوړېږي ان شاء الله د ملګرو ډېرو ملګرو ته ویم غازی خالد فیصل والا وقیع راغلی وه دی به خلکو پلار به ورله بوتلو خپلې جلسې به پرې ښایسته کولې دی ته به راوستو هغه به دلته وې به زما نور بچې هم قربان